نسي ما غازه وي شي درته هو ما از مش خله خوتي الرقم جون دوك دي بيا هم خبري درت يا بالبيت دا لا كسان شي مشهور سي دا خونه بيا مخصوصا دشمنان هم پیدا کی ا دوستان د ملګرو د ناشناس په حق لچ کم خبر دی هغه در سره شیر کوم کرټول نمخ کړه تریم چې ناشناس هغه دی سوق نو دا کوم ګورتوای د پښتو جبې یو ډاکټر هم ورته مونږ وایو چې په موسیقۍ کې کومه ډاکټری چې د هغه سیل کړی دا د بلوچستان سیمې سره د ناشناس کم تعلق دی او ډیر زیاتې کمی سندری چې دی هغه ریکارډ کړی دی تاسو که چرته نوی اوریدلی نو په یوټیوب باندې هغه کته هم شي دا وخت هغه په عقل باندې چې کم خبر په سوشل میډیا چلیږي هغه دارنګ دی وای چې ناشناس هغه وفات شوی دی او کم مختلف قسمه تصویران خی جنازه هر سی ولخی خو زه تاسو ته ویم چې تر اوسه پوری کم اطلاعات چراله د هغې مطابق په دې کې څه حقیقت نشته هغه ژوند دی خپل د خولې بیان یا د سوشل میډیا د لارې څه پوسټ نه دی کړی خو کم داغی کم کتون کی یا نور کم خلک چې دي د هغو مطابق هغه وایي چې هغه ژوند دی او په سوشل میډیا چې کم دی دروغ خبر هغه روان دی که مونږ ګورو یوازې دا نه په سوشل میډیا مختلف قسمه خلک چې کم دی هغه مړه کیږي هغه ژوندي وي الانکې خو د هغې کم خبر چې دی هغه شیر کیږي خلک هم بس لکه ست ګوري نه خو ډایرکټ چکم دی هغه خبر شیر کړي نو تاسو ټول ته زوی مچایا پهل چکم دی هغه د یو خبري تاسو ته پوره 100% معلومات نوي نو هغه باندې راس یقین مکوي ځکه سوشل میډیا باندې چې نن سبا هغه د رښتیاونه دروغ چې دی هغه په ډیر زیات سی وادي نو دغه خبرو ما غوښته تاسو سره هغه شریک کم ان شاء الله بلډو کوم لایګو الله حافظ.